دا استاپونه دی چې یو بانل تکار شروع دی یو هغې طرف ته دا د کثافت دانی د چوکۍ د پاسه بیا تخته لګېږي تختې لا نه دي لګولې خو چوکۍ ښه اوږده جوړه کړې دای پکې دغسې یو ډیزاین جوړ کړی هغلته د موټرسایکل او بایسکل نه چې څوک درئ قلف کوي هغې دپاره دا ساحه ده چا سره بایسکل ماسکل موټرسایکل یو دلته کار لري دلته ودرېدو دپاره ځای ورکړی او دا د سټاپ یې. السلام علیکم، بخیر راغلی، خوش آمدید، مرحبا، ویلکم. د کارتنو کې چې کوم سړک جوړ شوی دی نو دا ونې بوټي موټي خو مکملو دا خو در باندې کتلي وو، اوس پکې نوی یو کار شروع دی چې نن هغه هم ګورو چې څومره سوی دی. زه بله ورځ په دې لار تېرېدم نو یو دوه دانې سټاپونه باندې کار شروع کړی و چې کوم منځونه پریښي دي د موټر دپاره چې سټاپونه جوړ شي، نو هغې باندې کار شروع و خو ګورو چې هغه څومره جوړ دی. بوټي هم هغه د لاندې سره مره پچی شیان ورته اچولي دي، اوبه هم ورکړي دي او دا درې واړو طرفونو کې دي. منځ کې هم د هغې خوا هم دې خواته هم دا بوټي ایښي دي. پیادهروونه هم مکمل شوي ټول، سړک دواړه طرفونه تر هند سړک نه عمومي سړک پوره کېر شوی دی. دویم قطار چې کوم اچول کېږي هغه لا تر اوسه نه دی اچول شوی. اول قطار مکمل د ستانکځیو نه تر سړک نه پورې یو طرف خو نیم جوړ و او دا بل طرف مکمل شه او دا طرف چې نیم پاتې و هغه مکمل شه. نو فعلا خو د سړک او پیاده رو دا ټول کارونه مکمل دي. دا سټاپونه دي چې یو باندې دلته کار شروع دی یو هغې طرف ته په دې دواړو کار شروع کړی او دا یوه چوکۍ د دې کم سوره چې ورکړی سورو نه بیرون دا یوه چوکۍ لګولې ده. نو نه پوهېږم چې دې باندې به بیا سوری جوړ کړي که جوړ به نه کړي. دا یې د کثافت دانی د کثافت مسافت چې پکې اچي او دا چوکۍ نو چوکۍ د پاسه بیا تخته لګېږي تختې لا نه دي لګولې خو چوکۍ ښه اوږده جوړه کړې نسبتا نور څومره سټاپونه چې ما لیدلي وو هغه سټاپونو کې چوکۍ دومره وه لکه دا یو او دوه دا څلور ورکړي دي. نو دا چوکۍ اوږده ده تقریبا یو لس دولس پنځلس نفره خو کېناستلی شي په دې چوکۍ کې. پورته سوری ورکړی دی او لاندې خو د دې بیا یو ښه توب دا ده چې دا ټوله اوسپنه ده، اوسپنه ده نو خرابېدو مشکل نه یې. ځینې ساحو کې لرګي ورکړي چې هغه ماتېدو خطره لري، ځینې یو شی بل شي خو دا ښه ده اوسپنه ده نو د ماتېدو خطره یې نشته ده. نو دا سټاپ دی چې بس کسان به د دې علاقې څومره خلک دلته به راځي کې نیو موټر به دلته به کته کوي او دلته به دز نه بجېږي. دی بیا نه پوهېږم څه شي نقشه ده، دی پکې دغسې یو ډیزاین جوړ کړی هغلته د موټرسایکل او بایسکل نه چې څوک درئ قلف کوي هغې دپاره دا ساحه ده چا سره بایسکل ماسکل موټرسایکل یو دلته کار لري دلته ودرېدو دپاره ځای ورکړی او دا دی سټاپ یې. نو کار یې بس فعلا دغسې کړی خو صرف تختې مختې پاتې دي. یو رنګ کار یې پاتې دی چې دا به ټول رنګول غواړي او بل دی د چوکۍ ګانو جوړول غواړي. چوکۍ د پاسه تخته ولګئ که هر شی دوی لګئ هغه شی ولګئ چې بس د کېناستو دپاره هغه جوړ شي. نو اوس دا نور ځای کې لمر دی چوکۍ باندې سوری دی نو دا یې ښه سو. هغې طرف ته هم داسې دی یو دانه بیا هغې طرف ته جوړ کړی چې هغې باندې هم څومره کار چې دې طرف ته کړی هغې باندې هم څومره کار شوی دی مخامخ چې دی. نو بس دا سټاپونه دي. دا یو دانه نه ده، څو دانې دي په دې سړک کې د ستانکځیو نه تر هیوادوالو پورې هغه مخامخ بلاکونه چې دي د هغې آخر سره پورې دا سړک چې دی ابدو ساحه دی. خو اصلي خبره دا ده چې د هیوادوالو مخامخ بلډینګ چې ښکاري دغه بلډینګ نه اسې راځه دا ساحه چې څومره ده تر دا مخامخ ځای پورې دا مکمل د پارک ساحه ده. دا پارک دی او فعلا پکې دغلته یو څو دانې کوچیانو کورونه دي. ځینې خلکو پخوا سنکاریانې هم کړې وې چې هغه مخامخ معلومیږي دا سنکاریانې دي او اوس هیڅوک دلته کار ته نه پرېښودل. مخکې هم بس دا یو نیم کس پکې چاردیوالیانې جوړې کړې اوس کوچیان اوسېږي او فعلا هغه سر کې بیا طالبانو یو پوسته اچولې ده چې څوک پکې آبادي ونه کړي. نو دا مکمل د پارک ساحه ده، دلته به پارک جوړېږي د هغې ځای نه تر دې ځای پورې. دا چې کوم د هیو فامیلیانې دي استانکځي دي او هیوادوال دي د دې علاقې دا پارک دی. نو چې دا به بیا کله شروع کیږي د دې معلومات هم فعلا نشته خو دا دا د پارک ساحه دا ګوره چې مکمل سنکاریانو خلکو کړې وي اوس کار مار څوک نه پرېږدي. دا ساحه مکمل حکومت په خپله قبضه کې نیولې ده.
او دغه سرواني مبيرته د هوادوالو طرف ته. سټاپ بیا یو دی ځای کې م جوړیږي، دا بالکل منځ دی د هغې سر نه دا او د ستانکزیو طرف نه منځ دی، یو دلته جوړیږي یو دې ته مخامخ هغې طرف ته جوړیږي. او دوه دانې بیا د هیوادوالو او د فامیلیو سره کوم سرک چې راوتلی دوه دانې، یو هغې خوا یو دې خوا ته هلته هم جوړیږي. د دې سرک کوم پاتې کارونه چې دي هغه دا دی چې یو خو دویم قطار کوم قیر چې دی هغه اچول غواړي، بل دا صفایي پاتې ده، دا خاورې او دا شیان چې دي دا به د دې پیاده روانه جګول غواړي. بل منځ کې پایې پاتې دي، د دې سرکونو منځ کې پایو ساحې ورکړي دي پایو دپاره، خو پایې نه دي لګېدلي. او بیا به هغې نه با چې دویم قطار هم واچول سي بیا به خط اندازي کېږي، خط به اچول کېږي د منځ کې سرکونو دپاره. درې لاینه سرک دی خوا ته، درې لاینه سرک هغې طرف ته دی، او ګلان او بوټي او ونې او دا شیانو کار مکمل دی. دا خو سږ کال کېښودل، تقریبا یو میاشت کېږي چې دا بوټي ایښي دي. دا هغه دا یو کال نیم کال بعد به بیا دا ښه را ډک سي، لاندې اوباره نه به مکمل ډکي او دا به بیا مکمل سره ګونجه قیچي کي، نو هغې خوند بیا بیلي دا طرف هغې طرف ته. نو دغه کارونه پکې لا فعلا پاتې دي. دې طرف ته بیا په همدې پارک ساحه چې ده حکومتي ساحه ده، نو دې کې بیا دا یو څه پټي شته چې دا ډېر پخوانه دي، اوس هم څوک کري کوم کس ته چې هغه یې کري. نو فعلا خو څه نه وایي ورته، چې کله په دیوان نقشه راغله پارک جوړېدو کار شروع سه بیا به دا خلک هم د دې پټونه خواته کوي. او کابل ګرمي ګرمي ده، نو وایو اندازې ګرمي ده. اوس دا 9 بجې دي، شلوان د 9 بجې دي سهار، او دومره خطرناکه ګرمي ده، لمر دومره تیز ده چې ښه صحیح تیز ده. دا و د دې ساحې بس یو وړکی غوندې معلومات. ځینې دوستان کمنټونه کوي چې فلانکی ځای کار شروع دی او هغه کارونه څونه مخکې تللي دي، او یو ځای نیم ځای چې هغوی ته معلومي بیا ماته میسج کوي. که تاسو ته کوم ځایونه معلومي چې هلته کار شروع وي، کار کېږي په کابل کې، سرک باندې کار روان وي، نور کوڅې جوړیږي او نوي نقشې، نو هغه ماته میسج کولی شئ چې فلانکي ځای ته ورسئ، نو زه به انشاءالله ځم او هغه به تاسو سره شریکوم. دې ساحه کې بیا چمن هم کرلی دی لاندې، او دا هماغه دی راوتلی دی، ښکاري لږ لږ مکمل شین سوی نه دی، خو ځینو ساحو کې چمن معلومیږي چې راوتلی دی. دا لاره تلې ده د یوسف فاملی طرف ته، هغه لاره تلې ده د هیوادوال طرف ته. نو بس په دې ویډیو کې هم دومره، امید لرم چې خوښ سوی وي. تر بلې ویډیو پورې هر ځای کې چې خوشحاله او آباد اوسیږئ. د الله په امان.